الله، الله،, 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 الله الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجعلوه من المرسلين <applause> دروس شريف هو آه. د موسی علی السلام مورته الله پاک په ځړکه یو خبرو واچول شرعی اصطلاح کې دیتا ال قوی ال هام ورته وي او دلته غیره پره لفظ استعمال شوي دی وحی او وحی نا اله ام موسی او وحی ته پیغمبر د وحنا اله وا پشپق قسمه د نو دا ما وی لیدې تیر ترجمه د پیغمبر وحی چې د نا خو ځان له او شه خدا غینا اله وام وهي لفظ استعمال شوی د قران کې پښپغه معناګانوباند ني يو هغه دي چې هغه ته الهام رحماني وې او هغه ده د رحمان بادشاہ د طرف نه نیکانو بنیاڼه ته الله پاک پزله کې دغه ورچې ته خیر خبره لکه يو پکې ده او يو د ایصال السلام چکم مرګریو هغه ته حواریین نوینو الله وی دی او حتو ال الحواریین ان امنو به وبرسول حواریین ته امه وحی کړو دا غی نه مراد ام الهام دی ال قضا نه کا خبره دا, خبر دا پسړه کې اچول منګ د موسی علی السلام مور ته په ځړکه دا خبره واچوله ان ارضیه چې تخپل بچی لپه ورکا وا د دینه نام معلومه شوه چې د ماشوم د په حق د ټولو نه مخکې دا, دا په مور باندې لازم نه چې بوله ورکی څلکه چې نننن ساباټولې مهند نه انکار کوي وګوره په باور کې چې تر سو پورې خطر نه محسوس شوي نو تر هغه پورې د ځان څخه جدا کاوه ما فإذا خفت عليه نو چکله ته پد پاندې و يرېږي چې د فرعون سپیان برای شي او دیبا زمانه واخلې او زایبې کړه لا یابې راله مورکی نو فلقيه فی الیم به په دریاب کې واچو د دې يم نو مراد عربې او څو داقدرې چې دغه کلفاز د یوبل په معنا باندې استعمالې نو يم چې د نو دا سمندر ته موي او دا روان دریا په تموي او زمون جبکه سمندر چې د نو اغا ډېر لوی او بچی نغې د خلک سمندر وې بحر بحر اوقیانوس دغه دره ټکه ده بحر او بحيره بحر اوقیانوس او بحر القاهل وغیرہ او بحر هند او چې کمیروانی او به ناغه تخلق دریاوه وي نکدا گذرچي ده ندی تاسو کومندر خونوي درواني او بده نو ځایره خبرات چې موسی علیہ السلام یي پريخودک نه پسندکې واچ اور پريخود په بوکه نه هو پدله ولاله بوکه هو نه پريخودا مې بچرتا نو دجې غرزوله د پې سمندګې دریاب کې نو دغه ته دریای نیل وای ښا نیل او دا आवाज سه په مصر کې نه دا په سودان کې مده دریايي نه لو په مصر کې مده بلیو ملک کې دغه کې مده او دا رواني وبدي او دا يم ټکی قرآن کې د سمندر د په روم استعمال شوی دی ګوره فاغرقناهو فا فی الیم مونږ فرعون په يم کې غرق کړ نو ځای را د ځغې خو سد رې انیل کې نو غرق کړي زکه د رې انیل خورواني وبدي او خدوم را جوړ ور نه دي ځګنه دونا فوجونه په کې غرق کیږي نو هغه په بحري ام دې تاسو یې بحري احمر کې بحري احمر کې غرق کړي را رېډ سي چويته وي په انګريزۍ کې او دا په موجوده دغه کې د سعودي او د اسرائیل او د مصر او د دی په یمنس کې ده دا چې او خپګون دی وګدښې و د سمندر نه هغه ته بحر احمر وای هغه زته تللی نو دا چې دینو ا فیرون ګورېږي غرق شوی د بحر احمر کې نو دا یېم ټکي دروازه باندې قران استعمال کړې دې دا 40 خپل خصوصيات دي بس ولا تخافي ولا تحزني او طيري گم او خپکه گم ولا تخافي خوف مکو يري گما ولا تحزني او غم جنا کې گما ان ردوه اليكه موږ به تا تره واپس کو وجعالوهم من المرسلين ا دې په پیغمبرکو دا یو ډېر لوی امام تیر شوې ده نغوي دي د لغت امام او د فصاحت او بلاغت په پدې یو آیت کې زبردست کمالات دي دو په کې اوامر دي دو پکې نو احیره دو پکې بشارتون دی او دا دا پکې دی وګوره دو, دو پکې امر دی امر حکم یو دغه فارضیه ارضعيه ارضعيه په ورکه دا حکم دی او دویم فالقيه دریاپ کې وچو ما دم امر ده ذوبکه نهې دي او لا تخافي ولا تحزني غمکوا او يرمکوا دا نهې او ذوبکه خوشخبری دي ان ردوه اليكه موږ به تا تر واپس کو او جايلوه من المرسلين موږ به د پیغمبر کو دا پکه دوه خوش خبره نو بس اګه دې چې کم دې نو پا سند کې ول له جوړ کاو جوړ دې پکه واچو او وکه پرې خاو د د موسی عليه السلام یو خور و قران شریف کې دا غي نوم نه راغله و ضرورت و او ضرورت هم نشته چاویلې دغې نوم مریم او چاویلې دغې نوم کلثوم چون کې صریح قران او حدیث کې نوم نه راغلي نو موږ ته د بیانولو ضرورت هم نشته خو په خور بهر حل واه ځکه چې قران ذکر کړي نو دا ماټیکا مايته وي نو دا د سوره قصص ته او سوره طه کی دا سر راغلي دي ولقد منننا عليك مره اخرى مغ پتا مانی موسی او بل احسانم کړو استمشي اخت وكف تقول هل ادلكم على من يكفله او دلتكم دي سور قصص کداسه راغلي ده اسندوق سرويزه دې مور وتاوي نو دا وړا نو بځ دې دريا پګاړګا له دا سیمن داواله اڅوند کروانو ا دې سره من داواله د دريا پګاړ د فرعون کور محلو او دې تا مور وی لې उचित به دې سوندک سره دې او دې تا ګور چې سوګر او چې ته څنګه اوس مور دې چرته دا به برداشت کوي چې دا وچتا نو بسې تا وه خیال کا قرآن شريف داغي ذکر کړي وقالت لاخته قسي دي پسه ز فبسرت به عن جنوبن وهم لا يشعرون اغه وتدلره نا قتل او دین لیدا اغه چې ته په جنوبو پټو کې په پټاګه نه نو دلره نه داسې قتل وتا نو چ빌ي د چويدا خدای فرعون کور رو ولاو روچتا کړه داغه خزينه نو کرانو مو کرانو قران مو قران او چبروچتا کړي قران نه دی ویلي چې چارو چتا کړه ال فرعون ویل فلتقته ال فرعون نو روچت کدلره ال فرعون التقت دته خلک د لارنه سشي روچت کی دریسونه دا په همدمنانس کې په کې په بریکټو کې خبري ورې ورې دریسونه یې ها چې په لار کې پرتی او صلیر उचित کین نو نمونه جدا جدا دي ګوره کما شوم د چانې پریوتی یا ما شوم رخص او چا اومنت دغه ما شوم تلقیت وې ها لقیته توا سرا او که د چانه به جان شي رکشي وی لکه بټو د چانه روکه شوا یا اوس وخت کې د چانه موبایل پرې وتی او چا رحت کړنو دی ته لقطو وي او که د چانه ساروي رکشي مګي ته ګورې لقطنو وي یی ته دعا لوي ښا وې د چانه رکشي یا چلېکړه وګیرا نو اګي ته بیا دعا لوي او چې معشوم رکښینوګه تلقیت وای او چې बटو پیسې او موبایل او دا کیسې نه رکښینو دې تلقته وای تلقیت تلقته د الله دا د شریعت نغدي ورده د خپل احکام نداري او شی رکښه وساروي بار بقاعده احاديث موجود دي چې سره مسکه نو ذا فل تقتهو دا مطلب ده چیر او چت کدلاره آل فرعون اوس آل فرعون دا دا یو اهمه خبره ده تکو ما غره آل ستاوی نو آل گوره قرانه ته نوې ښا دا مونږ چوي چې الله و محمد و علي محمد نو د دې نه مراد تش میاغان نه دی غره چې نه درود نازلی په محمد علي سلام باندې او داغه په قرانه باندې او قرانه خو چون کې میاغان دي سیدان نو په هغه باندې من درود نازلی نو اوس هغه سید صلی سدی په خاندان سید خوبه د ملایخه عقیده خرابې دهری او یا چې دین او بل سب پلیتی شرابیک اباپی او سیدی نه پاغت درود نازلی او بل سړے دے چاغه نو مسلم دیکھا نو چې نو مسلم د نه مطلب دا دی چې مخ کې نسو چینه او چینه يهودي او عیسائی او بل سو او هغه مسلمان شوي د د د د جهان یو صالح او باکردار انسان دی نو هغه دې هغه باندې درود ني هغه باندې ني او په دغه شرعي باندې چې ځکه چې هغه سيد دي دا د خدای پاک د سنت او نه خلاف ده دا د خدای د سنت او نه خلاف ده دا خدای د ثابت او د قانون نه خلاف ده د دې اوینه 알고ره هره نه دانته نه وي درودونه نازل وی او سلامونه نازل وی په محمد صلی الله علیه وسلم باندې او داغه د خاندان او داغه د قیامت په ور دغه په اولاد کې چې څوک را رواني خو چې صاحب ایمانی او صاحب عملی هغه د نازل وی او کداغه نه الاو په دنیا کې هر څوک کې کارپلر د چا يهودي مګنه او د چ خپل ارقادیانی او سیکی خوش دی خپل مسلمان او تابعدار د الله پاغه دم نازله د علی آل محمد الندام مراد دې ګره هر مسلمان ته مراد دې چې چا که سونه ډیره تقوای وسهغه مراد ده او په دې د ټولو نه اهم ترين دلیل ده چا الله پاک ویل دي اغرقنا آل فرعون منګه آل فیرعون غرق کړه منګه آل فیرعون غرق کړه نو د دې سم مطلب د چې د فیرون کورنه دغه بچی او خزاو د غرق شو نو خزا یو جنتی ده آسیه بی بی نو د آلنا مراد دغه کورنه کومه حالان کې غرق شو خاغه سره دغه فوج دی ټول دغه شو نو فوجو ټول غرق شوه اوغه فوج ولید غربه چې وسو نا د فوچو کندا دا ګټه بدار وصول کی نو آل پسل کې اتبا او ته وې تابعدارو ته وې او داغه فوج د دا اتبا او تابعدارو نوغه وسره غرق شوی دي دی. د دین په تو لګید چې کلمنګ د وایو جل الله صلی علی محمد و علی آل محمد, محمد نو د دین مرادبا د دنیا هر مؤمن مسلمان چې نیکو کاري او سونه خدای ته نږدېن او دونه ودا پدې مصلکه داخلي زموږه کلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم معاذ ابن جبل له یمن ته نودیر نصيحتونه او توکل ورته یې معاذ ادا سي بکه ادا سي بکه ادا سي بکه موزا قديمة دے فیصلہ با پسکے اغوط بے وے فیصلہ با بكتاب الله پا کتاب کو ما اقضی اللہ پیغمبر پاک فائل لم تجد فی کتاب اللہ کتی اللہ پا کتاب کی انمو منو بیا رسول الله بیا بید رسول اللہ پا وإن لم تجد في سنة رسول الله كباريكي ونمو منو بيا نغوتا بي أجدى هدو برأيي زبقا قبل الرأي اجتهاد كوما سوش بكوما غور بكوما نوشي داو توي نو پیغمبر باك ولا بسين اللاسكي أو فرمايل وی الحمد لله الذي وفق رسول رسوله لما يحب ويرضى حمد او سنا او صفات اغذات لرا چې چا د خپل پیغمبر استاد لا د اغ اس توفيق ورکه په کم باندې الله رازاد ان زه د الله پیغمبر موده زم استاد دي نو چې دا ټول خبره او اخلاص کړي نو په اخر کې وتو معاذ وی ګور ته چې بیا مدینه تراشه نو زم ما په خبر به تیريږي نو بس دابا په معاذ کا مخته وی بیا مزه نیم غره چراش د دې نه دا معلومیږي چې دا په اخیری دور کې لګلو بس ف ف بقل معاذ جشعا مواس پچو چکو په جړاش او پیغمبر پاک هم جوړل نو معاذ یو خوا مخک او پیغمبر پاک بل خوا مخک د یو ول نامونګه پورته کوي او یو کنه دا سي انګ کې چورانا د یو ول نيستر کې پانا کړې نو دواړو ځنل نبي ورته پیغمبرې پا کوي معاذ ان اول الناس بي المتقون من كانوا وحيث كانوا معاذ ماته په دې دنیا کې نزدې سړې هغده چې څوک تقوا داري اغه په هرځه کې هر څوک کې پار دور کې چی هر څوک چی پار زمانہ کې چی پار وتن کې چی خو چی پچا کې څو نه تقوا ډېره دې ماته نږدې ده او د دې دلته مې عبد الله ابن وبېتي ول پدې والو کنه منافقو دوزخ ته لاند پګاونګیرت خو څوک نه خلاصيږي پرشتداري خو څوک نه خلاصيږي نو آل محمد څوک دې ته دنیا ټول شهیدان آل محمد کدا ری پلاړه انګريزانو می نو خیر ده او چې کوم سړی خالص مخلص پخاندان نبوت کې را رواني خو چې عقیده خراب وي یقه پال محمد کې نه دیکھوري نو دا مسل ده چې فلتقته اهل فرعون د فرعون د قرانو قرانه خلق او اوجت کور نه مطلب دا نوکرانو دا د کور سپایانو وینځو غلامانو غیر اوجت لي يكون لهم عدو وحزن ده دیره لپاره چې نتیجه بدای شي چې دا بد دي لوي دوشمنۍ او د دې لپاره د غم سبب یو هسیه به هسیه به به ته به بیر او باقي فرعون او حامان او تر دې سری ان فرعون او حامان او جنوده هما كانوا خاطئين فرعون او حامان او د دې د لخر کړه د جنود راغه جنوده هما د دې د لخر دا ډېر لوی مجرمانو او خطا کار خلک نو دا خبيث خبر شوه فرعون چې دا خودی ولا قراني ولا عموما د سی کنه چې بعض وخت د خلکو ده دغه نه پته لګي د شکل او د صورت او د چهرې موهر نه ځړې پته لګي چې دا د کم قوم وړو کې ده باکه دا پته لګي سودانی معشوم موص په جنه کنا چې اوس دل تکیا غا معشومی کنا سودانو غا نو خلک پیجن نه کیندل څوک څوک نشي ویلې چې دا به د چینی خامخا وته یې یا به سودانیو یا به یوګندای دا خلک پیجن نه نو اګید موسی علی سلام دا غا چهره مهرندا ولا کوله چې دا اسرایلو دم بنی اسرایلونو ده اورو کې ده نو فرعون وتوی چې دا غوځو په سپایان می لګي کړی دا او مشومن وجنه تاراله کوتره اوص دا د چهری نه او د غوتو نه او د دین نه د دې په جنگلو د ګور ډیر زیاتی او اهم سيزو په خوا ډیر زیات ماهر خلک تیر شوی دی چې غي بده دې پته لګول چې دا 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 د دې کورنه دې کورنه د سړی د مخنه پته لګول دا غد لسنو نه پته لګول او په صحیح ترین حدیث کې یو خبر راغلی ده ته دې پدې منس کې کومه زموږ د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو هغه ډېر محبوب او داغنوم زید ابن حارصه او دا پیغمبر پاک پزوی باندې ویل او متبننه وي د تمنو ته پښتوکي اردو کې وته لپالک وې مو بولا بیٹا زید ابن حارصه نو بیا غلا واده وک اولي ولا جدا واده کولو نو بیا غا خپري خوده نو بیا بلوله وک نيو ځنا نه وا دا غنوم امي امنو او دا, دا پیغمبر پاک خادمه وا مخکي پو له ډیر زمود مخکي وبې ولا واندو کنه مری اره وته نککه کړه دا سيناشنا کارو چې دا زیت چې وکنه نو دي سپینو او هغه زویږيکه مشکنه داغنوم اسامه او اسامه پیغمبره په تدمر محبوب چې ځان سره به پتون کې نو لورخه حضرت شیوه ورځ خن به ده ایمو ته چور غزو لخن پاکوم ویندل وځه خن پاکوم نو هغه سمکه پوټي توروالیو نو دا په لیتان خلکو دا منافقان ارزه کې نوږي وی وی پلا ر سپنده از وی تور د دا وله نو وس درامیش وروکړې نو پیغمبرې پاک په دې خبره ډیر زیات خپاو نه اونځي په مسجد نبي کې پلاروزوي دوړم لاس تو اوساما او پلارزد مځينبوي کملاستو او سادهغهسته او نه پغه ساده ک دوړو سرونه لہسونه ټول وجودونه پټو اته شیخ پیر ایستوي ساده ملن دونو نو ته شیخ پیر دوړو ان سلو رخ په بارو ته وي نو یو څلې راغی هغه پد مځينبوي کې تیر شو داس نو د دا چي دديده خپوت او کتا کنه دا زه تا دا مته څو اوس پینګر پرینټ ریس تي دی ها دا اوس راواته پینګر پرینټ وت بللو ته شنو مخلي بایومیټریک دا اوس راواته او دا خو د دنیا کې په ډېټو له دنیا کې داسوکشته چې هغه زماده ګوته ته وګوري او د دې ګوته نه پخپل وسرګو پتاو لګی نه نه دا خو په ماشين دینواله په ته لګی کنه او هغه سړی چې اونو هغه چې د اسامه او د زید خپو توکا ته کنه او د خپو دې ګوتو ته وکاته وې د اخپي خوراته د پلا روز ويخ کاری دا په بوخاري شریف کې حديث ته ګوره وې د اخو د پلا روز ويخ پېراته ښکاری او دا غنم مجزز مدلجو نو دقم وقمن پیغمبر پاک ولاړو نو چې دا خبره وره د کنه نو ډیر خوشاله شو په خوشاله قر تراغه او ارت ای شیر دی الله نه ته وی وی مجزز اوه چې هغه خپې ماته د پلا روزوي خو غاري د خلکو خله بندش ما تهه اسم پتاوه دا مطلب نه دی چې غني ماته د د دی نه د وجه پتاوه ماته واسه پتاوه چې د خلک درو وای خدای دې د خلکو خله په څه بنده نه منافقان خله بندش و دغه په خبره باندې او دغه په خبره د خلکو یقینو اون دا د شيجاب خلق تیر شوی دی په دنیا کې دا اوس دا نه دا چې کنه موږ مونږه پته نشته نه کنه چې چاته و پته ني دی د قابیلان قابیلان خلک اوس مشته په خوامت تیر شوی دي خیر خدای چې هغه خلکو ولید کنه موسی علی السلام او دا هغه چهره موره ته وکړه ویرا ده هو د بنی اسرائیل وړو کې نو فرعون ورته وی, وی قاتلک شب نو دا اوس داغه دا خزه خبره او قات تمراته فرعون دا فرعون خزه وتوي وی قرته عين لي ولک یې سره دا سکه پټه معشوم نه ته نه یرهږي دیو زما او استاد سترګو یخوالیش ما او طالب په خده سترګي یخي کی قران نه دی ویله او پیغمبر دا خده هم نه دی ویله هو tarihi خبره ده چې دا فرعون اولاد نو نو دا مطلب څه چې کنه د پزوی به ونی سو کنه زمونږ د سترګو یې خوالي بشي او دا ورپسې خبره چې دنودام دا ګوره قران نه دا کړي او نه حدیث کړي دا تفسیری خبره دا چې فرعون وتداسی وی. وې وی ویل کې لا لي ست د شې د سترګو یې خوالي زمادي نشي نو وځ دا غ پریشان ش او دته ساجا تو خورشي چتداवे سي زمادي نشي نو داغه د پاره لوی عذاب شو او دی وا توي لا تقتلوه وجنما عسى ان ينفعنا قریب د چې دی به مونږ له فایده راکې اغه له خلوي فایده ورکړه ډیر ګټه فایده غيله ورکړه او نتخذه ولدا بلکې مونږ به د خپل ځان لپاره زوي کو د دې نم معلومي چی زوی به نوکانه نو بس دی په پس ویو نیسو او هم لاي شعورون او د دوالو ته پتا نه وا نفرون په دې چې انجام بسي او نه آسیبي به په دې چې انجام بسي زموخه خپل پیغمبر صل الله عليه وسلم فرمایلي وي وسلو کډیر سړی کمال تر رسیدلې او په خوکه یو سو خوځي دي چې اگر ډیر او چت کمال تر رسیدلې نو پغې ک یو مریموا د ایصال السلام مور او یو اصیدا د فرعون خزه او یو چې دینو خدیجه دا خدیجه بنت خویلد ای निजामړو منې بی بی دا مطلب ده او یو چې دینو عائشہ رضی الله عنها میا د کړه دا غي په تشبيه مور کړه او د دې وخت نه نودا انرګي په محل کې لو یو یو خبر مشهور ده اول خبر کومه بياده تدابير وځهت کومه غوړې زګ چې ده مته یو کښوي ویدا خو د تاوی جوړه ویدا د جمعې دغه د کنا درس دی نو بس دا خو دا کمزور خبرې پکه وضاحت وزا پکا ته کنه فرعون موسی علی السلام پجو لیکو چت کړه نو هغه لګری تلا سو اچونو ګریته راخ کړه نو غوی چې خدای خو زمونه ګیره ورکړه اوږه د دې زاله لاله نو خو زیوته وېنه دا خو ما ژوند دې خو نه پويږي وې خزه چې نه پويږي نو زده به و ازمایښو نو دوه لوغي روانه لکه دوه پرچونه او یو وای کوي وته سروټ کې هو دا به کې ملغله را زه ګورم قدم ملغله لاس ورلو کنه نو دې به پويږي او که سروټ کې رچه تکل نو به نه پويږي نو به بپریدم نو موسی علیہ السلام خو پیدا نا هغه مالغله را هغه طرف تلاسکا ا جردق قصد کې جبرئیل امین راغه نا هغه ولا غلاس او نو هغه سر وټ کې پروچتا کړه او هغه نه غخلیله علماء شوم خوشی خلیله وړي نو دا هغه د وژنې پنجاب کې لوکنت پیدا شو د دروغ دی ښا دا تاسو ټول اوریدلې ما ته پته ده دا دروغ کې سره دا نه خدای کړه دا نه رسول کړه ناسه کیسه مې شو ریښې خنوي بیا په جيبه کې لوقنه ته داولې دي نو دادل د خلکو جبین خلې نودي سرور کښې وړلې دي تاسو په پېژن کلو کې څوکسته چې جبین خلې په لاله خلک شتا درته مونږ سره یو طالب یو دوکانه مګا ډو خبرې نش په کولې نو دادو سرور کاهولې و چې جبین خطا اټولې دنیا د خلکو جبین خلې نه او خبرې کې کین نو فصاحت پکې نه نه دی ویل او ورغولي څه ا سقي سي دي خدای نه دی ویل او نه په یو صحیح حدیث کېستا واقعاتي خبرې دي بس او نه داګه په داسن خطا چګني اون خطا نو بیا مه خبرې نشو کولای دا سي نه وا خو اگر ډیر زیات فصاحت او بلاغت چسته وای کنه چې څنګه داود عليه السلام یا شعیب عليه السلام نو دا سي نه مددی وجهنه سوال کړی دی چې خدای ما سره هارون علی السلام هم دغه کا پیغمبر کا هو افصح مني لسانا دا معنا ډیر فصیح دی نو بس هغه نه دیرو نو دا مطلب نه دی چې کنه داسې به خبری نه شو کوله واصبح فواد ام موسی فارغه ا د دنیا کې بس دا یو کتاب دی چې د دې کې شک نشته بس او د موسی علی سلام د مورز لوجیکم د نوغه بالکل خالی شو فارغان بالکل خالی شو او ډیر قرته د موسی چې چاغه خبره نیمګړي اورېدلی نو یې دغه پلان کې د قصه کړې و نه منبر د پښه کړې نو هغه ورپسې خبره نه کیږي هغه دمو یې د روغ دی دا ورپسې بیا نه وای د موسی علیه السلام زله فارغ شو د دې فارغ مطلب بهچين د ګوره زله انت هاي او ځای را خبره دا چوس د چازله په با دې معنی نه غي کنه چې زيره نو بو وړ کنه اوس دا چرته سیاست نه چلوي ان قدرت لتب دي به لولا ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين کومه د دې زله ایمان پورې کلک نه وی تړله او د الله پاک په پا ذات باندې پاکیده پورې کلک د دې د زله تړله نه وی نو ده شور پکړ به جو کړو دنیا به پزان خبر کړو چې زوی مې وبو وړو خو مونږ ولزله تللېاو دا یو کیفیت ته دې طرفت القلب وي ګوره ښا دا یو ایماني کیفیت ته او دې طرفت القلب وي سلوور درجات ته یو ته انعامت وي او دویم ته هدایت وي او دریم ته استقامت وي او سلوورم طرفت القلب وي انامت توجه تاوي توجه تا نو چشک الله پاک ته متوجي شي نو الله ته هدايت نصیب کوي ناغه دوه مدارج اي او دې په دغه هدايت باندې بیا استقامت اختيار کوي که دنیا روانيږي او کودانيږي پس ته په خپل خبره کلک ولاړې دی ته استقامت نو دې داو کې او داغه په نتیجه کې الله پاک دته یو کیفیت نصیب کوي چې غي طرف تل قلب وي رب تړلو تاوي او قلب ژر تاوي نو دداسلو دا الله په ایمان پر داسکلک اترې نو داسلو بت بیا او شلهو ایمان بتو نه باسه او قران کې د خبره د دریو قسمه خلقو د پاره استعمال شوه دغه ربط القلب د ټکه د دریو قسمه باندې ادمو د پاره استعمال شوه یو دا. داسابه کاف د دا پاره استعمال شوه انهم فتيه امنو بربهم وزدناهم هدا وربطنا علی قلوبهم او دریم چدین هغه د هغه د پار دی د پیغمبر پاک د صحابه د پار دی ولی يربط على قلوبكم وليثبت به الاقدام او دریم د موسی عليه السلام د مورد د پار دی ان کا د لتوب دي به لولا ربطنا على قلبها داس نور خلګم شتا چې د ريزل الله پاک په پا ایمان پر داسه تړلې داسه زمون پشن چې په صابون ناس تي چې بس په معمولې خبره اې ځینومس ایمان ځای لکېږي تهوبمیده لیتکون من المؤمنین نو داغه اخر ته ویدادم صالح السلام خور و ما ته ویچ قران کې او په صریح حدیث کې دا غې نوم نه راغله باز خلکو ویلې د مریم نوم او باز ویلې د کلسوم نوم خدای خبره نه کاریو نو مس پای مونږ څه کوو جنو میسو کوبس خور او وقالت لاخته قسی اخورت ای ولوی ان خپل لورته چې زاور پسې صندوق پسې ځ فبصورت بهي عن جنوبن وهم لا شعورون اغي پوي انو اودي وتغلي غلي قتل چې دا چرتاله نو چې غا د فرعون کوه ته ما شوم دن نشو نو دا پداو دوراله چې خدای دا پس ووري دی وحرمنا عليه المراضع داوس دینو د دا خوده قدرتونو شاهکار پدیجه کی شورو کی خا معشوم د لګینه تلکیگی خپې نس کی, کی دایچا دا اوزائر خبره د چع اسیبي بي خوده ل پې نس ورکول نکدای هماشم نوشوینو پې به سن ورکول نو, نو, نو خا مخه بدې ل مرضعا کتا اموریناګه پغه وق کیونه چې الکتروجن مې وله ورکول او اکبر الابادی ویلدی وی الطفل میں کیا آئے گی بو ماں باپ کے اتوار کی پمشم کے بد مور پلر خوی سرائش مور پلر نمبر موشوم سز دکی الطفل میں کیا آئے گی بو ماں باپ کے اتوار کی دودھ ہے ڈبے کا اور تعلیم ہے سرکار کی پیر دبس کی تعلیم ول حکومت ور کی نمبر پر نمبر سز دکی دا دا نا مرزیعه ولا کته دای ولا کته جا ولا په ورکی او د الله تر افنه تکوینی امر دا و چې بس دی با یوی خذ نم پینس کی وحرمنا علیه المراضع الله و مون پہ حرام کړ چې بلسوبه ور په نور کوي بس نو دا وصل توله دا ور دا دا خپل تکي ور اخوره نغایت مو کمله او شفقت قالت هل ادلكم على اهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناسحون اریو ته به زتا سو تداسي کورانه نه خيمه ديرني كان خلق دي او وسيو ابدا او بدل بپي وركي ديرخه خزره د خپل مورځ بوتور ميو دګړي کنه چې وته اغي نبي په واه لا کولا کنه نو هغه ته د مور سی په تو نوکله ودا سی او کور د تخمه و دوه نخه خزه د کنه اب استاسوله او ډیره زبردست دوه خياراته یو ټکی پک ویل دي زبردست ټکی پک ویل دي ګوره ګوره وې زه بتا استدا سی او کور ول اوهمه یک فلونه چې هغه به د کفالت کای لکم استاسوله یک فلونه لکم استاسو د پاره بد د کفالت کای دې مطلب داو چې که زه تداو یم چې زما دغه شان یو خزه ده او غبې ساتي نو چې دېګل کې شکرای شي چې کینه بدغیز وي چې چې رانه تو تختې چرته نو سره و د ټکه یو ځکه وی اک فلو نو لکم تاسو لبلویي چې لوی چې به بدل کی او هم له ناسحون آ په ډیر خیرخوا خلقته ډیر نه کاندې نو زه غيوي چې تورسره ولا نو نو جوړ دا ولاړه ا جوړ څه دی خو تا وا چون بس هغه شو روکلا ا سیدا پروند خو چې خوبه دا واګه نکړی کنه چې خدای دې خوشاله کده خدای سم کارو کده خدای رحم نه دې رحم وکړه ما اته هو غټ کارو کو ازمنګ د ماشوم مطلب لوې ښه زمنګ ماشوم مطلب لوې ښه انده چا پکور کې بلوي دی فرعون پکور کې بلوي دی او تپ په ول ورکه امم به تنخا درکو نو ویکي چزي کله ساتم کنه نو په ل خپل مور ورکي تنخا و فرعون نه لي خپل بچيله په وركي فرعون متنخا وركي خپل کور کې بيجزانو کا رسول وغي کرب سدو نه دغه نو او دل ترازه سار ما خام غرم ما مس پخين ار و خرازه چې د دې ضرورت دل ترازه ولا او په شاهي کور کې بي او تنخم همدر کو بچي بچي ب خپل ځاتي او نو دا تتاريان تا غالب راغله او پس حکومتونه د مسلمانانو د عباسیانو ختم کړه اور سي تخت او تاج کړه او هو د دین دښمنانو هغه پدغه ترکو پدغه ترکو کې پدغه نسلونو کې لا پاک خلک پیدا کړه او غيوب بیا د خلافت بنیاد کې خدا بل خبر کوم غره دا بل خبره اغه بیا د خلافت بنیاد کې خدا او دووباره بیا خلافت جوړ شو اوغه دووباره بیا خلافت هم د دشمنانو د لاس نه جوړ شکا نو اقبال دا شعر وې چې ہے آیا یورش اتا تار کے افسانے سے پاسما مل گئے کعبے کو سنم خانے سے دا ارتغرل چوکا نه داغه شوی عثمان هغه خلافت عثمانيه جوړ کړ او دا ټول مشرکان بت پرست د ایب خاندان کې خلافت مشرکان بت پرست دا خدای دښمنان او د ری کور نه خلافت جوړ شو نو په اسمان ملګر کعبه کو سنم خانه سه د د فرعون برخ کورنګي خدای خزه پیدا کړ د موسی عليه السلام نه فردتناه الى امه نمونغه د خپل مور ته راواپس ک ک تقرع عينها د دې لپاره چې د دې پسترګي يخي ولا تحزن او غم جنممني اغه یو غد خدای پور کړه وې دا تمه واپس هم ک غم جننه ک هغه ما ولي تعلم ان وعد الله حق او دا دې لپاره چې د خپل ته ولګي چې الله وعده لريشته وا ولكن اكثرهم لا يعلمون خذ هذا اكثر خلقنا بوي اكثر خلق, خلق الله بوادو يقين نك ورندير لويه وادي هذه وكاش خلقو بي منغ بي يقين, يقين بي كولن صحيح يقينم بكول دي بروس سيد بها بو خير ان شاء الله اللهم صل على سيدنا محمد. وعلى سيدنا محمد مبارك وسلم عليه ربنا جل منان في السلام لا تغفلنا وترحمنا عليكم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا رَفَطَهِنَا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار